دلایتیکتن تلاپ نم. سلام من گران است که اون کو پدیه لسی رو خرم تو وسی که اخبار دستون پدیری می نیسره تکرار کی. خوشحال پدیم اما چیه تاسو تا نن ده دو لسم تولگی آخر اونا یه لواس تورن دیگه هم داشتی مگه تاسو راهلو لومری تولگی نمو پایل وکر تر دو لسم تولگی پوری مو پختو ژبی مضمون پای تا ورسول داشتی په دې مضمون کې مو کوم کوم برخې ولوستلې او په کومو برخو باندې مو کار وکړ دا ټول تاسو ته معلوم دی که تاسو راغلي یاستئ او دغه کتابونه یا دغه ویډیوګانې مو لیدلې وي او لوستې وي نو موږ له هغه لومړۍ ټولګي نه سي الف با مو زده کړله وروسته راغلو په درسونو باندې مو کار وکړ بېلابېل معلوماتي موضوعات مو زده کړل په همدې شکل سره د ګرامر په برخه کې شعرونه نظمونه نثرونه مو وپېژندل ژانرونه مو وپېژندل او بېلابېل هغه موضوعات مو زده کړل چې زموږ په ورځني ژوند کې ډېر زیات مهم او اړین دي ارزښتمند موضوعات مو وکتل ولیدل او زده مو کړل نن راځو په دې سره سره د دولسم ټولګي اخرنی لوست وایو په دې اخرنی لوست کې داسې یوه موضوع غوره شوې ده چې غواړي په دغه کچا زده کړي او انشا برخه کې مو هم لوست زده کړی ده نو که دې چا زده سوي چې یو مطلب ولیکي په هغه مطلب باندې که دویم کس راځي نظر اچوي ده ته څوک څه نوم ورکوي او دی څه نومېږي دی باید په کومو معیارونو دغه لیکنې ته وګوري د مثال په ډول زه کتاب لیکم دغه کتاب چاپوم وروسته له هغه دغه کتاب د تاسې له لوري یا هم د هغه کسانو چې د دې پوهه ولري راځي دغه کتاب ارزوي یعنی څه یعنی دا چې دغه کتاب مطالعه کوي او راځي نقد نظر پرې کوي کره کتنه یې کوي نو دا چې دغه کتاب په کومو معیارونو په کومو اصولو باید وکتل شي دغه کتاب ته څه ډول نظر باید ورشي آیا د تاسې خپل نظر پکې دخیل وي که نه وي په دې اړه معلومات نن په دې لوست کې لول زموږ او د تاسې لوست عنوان دی ادبي کره کتن یعنی څه یعنی دا چې موږ او تاسې پوهیږو د ادب څیړل یا هم د ادب کره کول او ارزول د ادب څیړل ارزول کره کول او تاریخي مطالعه ادب پوهنه ده صحیح دغه ادب پوهنه راځي درې برخې لري چې موږ او تاسې لوستي وو ادب تیوري ادبي کره کتنه او ادب تاریخ د ادب تاریخ په برخه کې موږ ډېر زیات موضوعات ولوسته او د شاعرانو پېژندګلوي مو ولوستله همداسې راغلو په ادب تیوري کې موږ د نظمونو او د نثرونو بېلابېل ژانرونه فرمونه زده کړل اوس د څه شي وار ده د ادبي کره کتنې وار ده دا چې ادبي کره کتنه څه ده ادبي کره کتنه د ادب پوهنې یوه مهمه څانګه ده او د ادبي اثارو د کره کتنې کره کولو ارزولو په برخه کې یو ځانګړی یو مهم ځای لري د ادبي کره کتنې په اړه بېلابېل تعریفونه شوي دي دا چې ادبي کره کتنه راځي او دغه ادبي آثار په هر اړخیزه بڼه ارزوي یعنې دې ادبي آثارو ارزونه کوي دغه ښکلاوې ارزښتونه نیمګړتیاوې څه شی راوباسي دا ټول د چا د عربي کره کتونکي دنده ده یا هم وایو چې دغه ادبي کره کتونکی راځي لوستونکو ته څه شی ښکاره کوي د کوم اثر په اړه باندې هغه چې دا اثر یعنی دا کتاب د مثال په ډول دغه زموږ کتاب څه ډول دی عالی دی پیاوړی دی کوم اثر یعنی هم دا اثر چې له موږ سره دی دا آیا منځنی دی یعنی دومره سطحه یې منځنی ده او یا هم ډیر کمزوری دی د دې په اړه موږ ته ادبي کره کتونکي وضاحت راکوي او موږ ته رازده کوي چې کوم اثر څومره ارزښت لري نو دا ټول څوک کوي دا کار د ادبي کره کتونکي دی یا هم موږ څه وایو موږ وایو چې د همدې ادبي نقاد کار څه دی دا چې راځي او د ادبي اثر لیکوال او د عادي لوستونکي ترمنځ د پل یا هم ترمنځ یوه وسیله ګرځي دا چې زما یعنی فکر وکړئ زه یوه لیکواله یم زما او د تاسو ترمنځ
چې تاسو هغه عادل وستون کیسته صحیح زما او تاسو ترمن چې څوک راځي هغه څوک دی هغه ادبی نقاد دی دا چې زموږ ترمن راځي او څه شي کوي دا اثر مخته بیانوي د څه ډول یو اثر دی یم کولای سو وایو چې ادبی کتون کی دنده دا ده چې وایي په دې اثر کې یعنی د پوهان عبدالحی حبیبي په اثر کې کوم ارزښتونه دي کومې ښکلاوي دي کومې پیاوړتیاوي دي په همدې شکل سره دغه یا هغه کتاب د حبیبي کتاب یا هم د بینوا کتاب څه کمزورتیاوي لري څه پیاوړتیاوي لري په همدې شکل سره نو څه پیاوړتیاوي لري دا موږ ته ادبي کره کتونکی وایي که موږ راسو یو اثر یا هم یو غوره اثر دغه خلک دغه ادبی اثر ښه ونه پیژني یعنی د دې ادبي اثر په اړه ښه معلومات ونه لري دغه نو نسي کولی چې د دې ادبي اثر له هغه بېلابېلو خواوو څخه خبر سي دغه خلک به د دې ادبي اثر له بېلابېلو ارزښتونو له بېلابېلو اړخونو څخه به ناخبره پاتې سي دا چې اوس راسو په دې اړه بحث وکړو چې آیا دغه ادبي کره کتونکی یا ادبي اثر باید څه ډول وي کوم برخې باید په نظر کې ونیسو یا ونه نیسو آیا دغه ادبي کره کتونکی د حکم یا قضاوت کولو هغه ځواک لري یا اختیار لري او که نه په یو ادبي اثر کې یا هم د ادبي لیکنو یا آثارو هغه اصلي او رښتینی ارزښت چې څوک رابرسیره کوي هغه همدا ادبي کره کتونکی دی ادبي کره کتونکی د مطلق ښه ویلو او مطلق بد ویلو یا حکم کولو حق نه لري یعنی یو ادبي کره کتونکی هیڅکله دا نه شي ویلی سي د عبدالرؤف بینوا دغه اثر ښه دی د ګل پاچا الفت دغه اثر خ نه دی دا حکم دی نشي کولی او دی په هررخیزه توګه دغه اثار سي ارزوي یا دغه اثار سي موږ ته ارزونه یې کوي دلته خامخا سربیره پر دې چې دغه ټولې برخې پکې شاملې دي د ده هغه خپل ځانګړي احساسات خپل ځانګړي او شخصي ټکي هم دخالت کوي خو یو پیاوړی کره کتونکی هغه څوک دی چې راسي او دغه خپل احساسات له منځه یوسي یا هم مهار یې کړي تر څو د دې ادبي ارزښت چې موږ یې مثلا په اړه باندې خبرې کوو یا غواړو چې دغه ادبي ارزښت خلکو ته ور وپېژنو د دې ادبي اثر اساسي ارزښتونه پټ نه شي یو ادبی کره کتونکی د نقد په وخت کې کله چې نقد کوي کله چې کره کتنه کوي په یو ادبی اثر باندې باید د همدې اثر هغه وخت او شرایط چې په کې لیکل سوی ده دا اثر د هغه وخت دغه امکانات چې وو یا هغه وخت هغه ادبی په ادب کې چې عمومي وضعیت وو یعنی دا چې په ادبیاتو کې عمومي وضعیت څه ډول و آیا پرمختګ و وده و نوي شیان راتلل که نه ډېر وروسته پاتې او هیچا کار نه کول یعنی ډېر کارونه نه دي ورته سوي نو دا ټول باید په نظر کې ونیسي یوازې او یوازې نه شي کولی چې له خپل نظره راسي او ادبي کره کتنه وکړي نو په دې ادبي کره کتنه که یوازې له خپل نظره وشي او یا هم یوازې خپل نظر وړاندې کړي چې دغه اثر ډېر ښه دی ولا داسې ده هسې ده یعنې یو لیکوال یې ډېر خوښ شي او راسي د هغه ټولو کتابونه په ډېر ښایسته الفاظو سره موږ ته بیان کړي او صفت یې وکړي نه دا اصلي ادبي کره کتنه نه ده او په دې سره بیا ادبي کره کتنه کې څوک بریالی کېدای نه سي په اصل کې دغه ادبي کره کتنه سي ده یا ادبي نقد سي ده د ادبي اثارو ارزونه ده نو کله چې موږ د ارزونې خبره کوو دلته خامخا قضاوت هم راځي یعنی دا خبره له قضاوت سره چې کیږي ملګری کیږي خو ادبي کره کتونکی باید رښتینی معرفت ولري پوهه ولري تر څو وکولای شي چې دغه ادبي کره کتنه سرته ورسوي دی باید خپلې مخې ته داسې اصول او معیارونه واچوي یا داسې اصول او معیارونه راوړي کیږدي چې دغه
ادبی کره کتنی کاری برای ته ورسیږي، یعنی د ادبی کره کتنی کاری چې شېسي بریالی سي. نو د دې لپاره چې موږ راسو او دغه ادبی کره کتنی ته ورسیږو او دغه ادبی کره کتنه سرته ورسو، موږ باید لاندې ټکو ته پاملرنه وکړو. دا چې په یو ادبی کره کتنه کې موږ باید کوم کوم ټکي په نظر کې ونیسو، دا به راسو او یو ځای به یې زده کړو. ښه ګرانو زده کوونکو، راځو په دې اړه خبرې کوو چې یو ادبي کره کتونکی باید کوم اصول په نظر کې ونیسي تر څو وکولی شي چې دغه ادبي کره کتنه په ښه ډول سره پای ته ورسوي او ښه بې غرضه او ارزښتمنه کره کتنه وکړي. یا هم کومو ټکو ته باید پاملرنه وکړي چې ادبي کره کتنه یې بریالی سي. په لومړي سر کې راځو او وایو چې د کره کتنې موخه د نوي شي رامنځته کول نه دي، بلکې کره کتنه په هغه موجود اثر باندې تحلیل او توصیف دی له بېلابېلو اړخونو څخه. یعنی دا چې کره کتونکی باید راسي هغه موجود اثر چې شي کې له بېلابېلو اړخونو څخه وڅېړي او د بېلابېلو برخو اړیکې یې وارزوي. د دریم اثر یا هم د هغه اثر چې د توړاندې کیږي د کره کتنې لمخې، نو دغه اثر په قضاوت کې یا هم په کره کتنه کې د یو منځګړي یا هم د دریم ګړي څه شی رول ادا کوي او دغه ادبي اثر وارزوي. دویمه ځانګړنه یا هم دویم ټکی چې دی هغه ادبي کره کتونکی سره له دې چې شعر او داستان سره باید هغه پوهه ولري، مطالعه ولري، یا هم شعر او داستان باندې باید وپوهیږي، نو دغه ادبي کره کتونکی باید کلاپوهنه، ټولنپوهنه او ارواپوهنې سره هم اړیکې له پامه ونه غورځوي. یعنی باید سره له شعر او داستانه له دې نورو پوهنو سره هم اړیکې وساتي او دغه نورو پوهنو باندې هم لږ ذره وپوهیږي. که دلته په دې برخو کې دغه ادبي کره کتونکی تجربه ولري، یا هم د دې درې برخو کې چې ما وویل ښکلا پوهنه، ټولنپوهنه او ارواپوهنه، په دې برخو کې ادبي کره کتونکی د تجربه لازمي ده، یعنی باید دی تجربه ولري او دغه برخې یې لوستي وي. دریم ټکی چې ده هغه دا ده چې کره کتنه سي ده د ادبي بهیر وده او بشپړتیا ده. څه شی ده؟ ادبي بهیر وده او بشپړتیا کې یوه اساسي ونډه لري. که دغه ادبي کره کتنه نه وي، نو موږ د دې ادبي بهیر کې دغه بشپړتیا یا وده نشو لیدلی. نو په دې برخه کې دغه ادبي کره کتونکی نه باید سرسری ټکو ته پام وکړي، یا هم نه باید سرسری کار وکړي، نه باید خپلې شخصي لیوالتیا ته دومره اجازه ورکړي چې د ده په کره کتنه یا نقد کولو کې څه وکړي، دخالت وکړي او یا هم کینه ولري. دا کارونه باید ونه لري. په همدې ترتیب سره له دې چې موږ وایو چې دغه ادبي کره کتنه یو ډول قضاوت دی، خو بیا هم دغه ادبي کره کتونکی دغه عمومي ادبي بهیر ته د دې ادبي بهیر بشپړتیا، ښکلا او ځلا ته باید پام وکړي. نو په دې برخه کې موږ تاسې ولیدل سي درې دانې اصول وو سي باید ادبي کره کتونکی چې ورته وکړي پام ورته وکړي. اول، دویم او دریم. اوس راځو وایو چې ځینو څېړونکو دا فیصله کړې ده، دا پرېکړه کړې ده چې کره کتنه شرطونه هم لري. د کره کتنې شرطونه څه دي؟ کره کتنه چې ده درې شرطه لري. لومړی، ادبي ذوق. ادبي ذوق څه ده؟ وایي چې کره کتونکی باید ادبي ذوق ولري، او که دغه کره کتونکی ادبي ذوق ولري، نو ادبي آثار ته ښه پیاوړتیا او ښه نیمګړتیا یې رابرسیره کولی سي. یعنی د ادبي آثارو د پیاوړتیاو او نیمګړتیاو رابرسیره کولو یو غوره لامل څه ده؟ ادبي ذوق دی. دغه ذوق سي ده دوه برخې لري. یو فطري استعداد دی، یعنی شاید که زه راسم او په دغې ادبي کره کتنه کې لږ سره مطالعه وکړم، نو زه کولی سم چې فطري استعداد ولرم او راسم کره کتنه وکړم. خو دویمه برخه یې ادبي او هنري تربیت دی، یعنی سي اکتسابي دی. ځینې کسان راځي او دغه برخه زده کوي. دویم شرط یې
پراخ ادبی معلومات او اطلاعات دي. دا چې یو ادبی کره کتون کوي څه شی ولري؟ پراخ ادبی معلومات او اطلاعات ولري. یعنی که یو ادبی کره کتون کوي راسي مطالعه وکړي، لوستنه وکړي، څېړنه وکړي، دغه ټول موضوعات له خپلې کره کتنې سره یو ځای کړي، نو د ده د ادبي اثارو دغه کره کتنه به ډېره غوره، ارزونکې او دغه خپله کره کتنه به یې ډېره پیاوړې وي. سره له دې چې دی راځي خپل ادبیات مطالعه کوي، باید د نړۍ ادبیات هم مطالعه کړي او پراخه او ژوره مطالعه په پرله پسې ډول سره ولري، د نورو اثار ولولي تر څو وکولی شي چې خپل د خپلې کره کتنې هغه نیمګړتیاوې پیدا کړي او دغه کار، یعنی دغه مطالعه او د نورو آثارو ویل د ادبي کره کتونکي کار ته پیاوړتیا وربښل دي. یعنی هر څومره چې دغه ادبي کره کتونکي راسي مطالعه وکړي، په ځان باندې کار وکړي، فشار راولي، نو دی کولی شي چې خپل کار ته پیاوړتیا وروبښي. او دریم شرط چې ده هغه تجربه او تمرین دی. یعنی یو دغې کره کتنې ته یا ادبي نقد کولو ته دغه کره کتونکی نه باید یو عادي او سرسري کار یې وبولي او دې ته نه باید داسې فکر وکړي چې یو عادي کار دی، راځم د یوه کتاب ستاینه کوم یا د یوه اثر ستاینه کوم، د یوه اثر هم ځینې نیمګړتیاوې ښیمه، ده چې شی کېږي خپله ادبي کره کتنه کتنه کیږي. دا خبره نه ده، دې کار ته باید عادي او سرسري ونه کتل سي، دی باید تجربې لاسته راوړي، بیا بیا تمرین وکړي تر څو خپله دغه کره کتنه یې ښه سي او په ټولو کره کتونکو کې پیاوړې کره کتنه وکړي. د ادبي کره کتنې په ډولونو باندې هم څېړونکو بحثونه کړي دي او ویلي دي چې ادبي کره کتنه ډېر زیات ډولونه لري، له هغه جملې څخه سنتي نقد، تاریخي نقد، فلسفي نقد، شکلي نقد، همداسې ارواپوهنیز نقد او اجتماعي نقد. دا ټول هغه نقدونه یا هم کره کتنې دي چې موږ او تاسې یې کولی سو په دې برخه کې یادې کړو. نو د ادبي کره کتنې لوست موږ او تاسې ولوستل. دا چې ادبي کره کتنه څه ده، د ادبپوهنې یوه ځانګړې برخه وه او د ادبي کره کتونکي دنده وظیفه څه وه، ده چې په کومو اصولو باید دی لاړ سي، د ادبي کره کتنې شرطونه څه وو، په دې اړه مو پوره بحث وکړ او پوره معلومات مو لاسته راوړو. د دې لپاره چې په ادبي کره کتنه لا هم ښه پوه سو، زموږ په کتاب کې د ځینو لیکوالانو نظرونه راغلي دي، هغه نظرونه به هم ولولو. انګلیسي لیکوال وایي چې د کره کتونکي کار دا دی چې د یو کتاب د ارزښتونو په هکله خبرې وکړي، د کتاب په لیکلو کې د لیکوال محرک یا د هڅونې لاملونه په هغه پورې اړه نه لري، لکه د یو کتاب د خرڅ شوو نسخو له شمېر سره چې کار نشته. نو دلته تاسې وګورئ، وایي دی له هغو څیزونو سره کار لري سي ارزښتونه یې له نورو څیزونو سره دی کار نه لري. او یا هم مارک توین وایي چې داسې کوم شی نشته چې د زده کړې له لارې ترلاسه نه شي. یعنی وایي چې داسې څه نشته چې موږ که زده کړه وکړو او هغه لاسته رانه وړو، هیڅ شی زده کړې ته نه رسیږي. زده کړه بد اخلاق پر ښو اخلاقو بدلوي، ناوړه اصول سموي او د هغې پر ځای یې راوړي. زده کړه انسان د پرښتو تر کچې لوړوي. نو تاسې وګورئ چې زده کړه څومره زیات ارزښت لري. دا چې موږ دولسم ټولګی په پښتو مضمون سره پای ته رسوو، دا د دې معنا نه لري چې نور زموږ او ستاسې زده کړه پای ته ورسېدله او موږ او تاسې نور هغه چې ورته وایي پوهان سولو، نه، دا خبره نه ده. موږ او تاسې به خپلو زده کړو ته دوام ورکوو، راځو به او د هر چا سي هر رقم امکانات یې له هغو امکاناتو او اسانتیاوو څخه به ګټه اخلي او خپل درسونو ته به دوام ورکوي، خپل پوهنتونونه به شروع کوي. که څوک مثلا شخصي پوهنتون ته ځي یا دولتي پوهنتون سي، هغه د کانکور ازموینې لخوا یا هم له طریقه باید دولتي پوهنتون ته لاره پیدا کړي، یا هم بورس ته ځي یا هم بورسیې لاسته راوړي. نو موږ زده کړې ته پای ټکی نسو ایښودلی او هیڅکله د زده کړې دوسیه نشو بندولی، لکه څنګه چې موږ وایو زده کړه له کوره تر ګوره. نو موږ باید تل زده کړه وکړو تر څو پیاوړي انسانان واوسو او داسې انسان
انسانانو اوسېسي په ټولنه کې خایسته نوم ولرو. که موږ نن سبا مړه هم شو سل کاله نور زموږ او ستاسې نومونه د دې زده کړو په واسطې سره څه شوي ژوندي پاتې شي. دا زموږ او د تاسې لوست په دې هیله چې تاسو دغه د لومړي ټولګي نه تر دولسم ټولګي پورې دغه ټول لوستونه کتلي وي او هغه څه چې مو هیله وه هغه مو ترلاسه کړي وي. د تاسو د ښایسته نظرونو په تمه یمه. د تاسې ټولو د بریالیتوب په هیله ښایسته او ښکلی ژوند درته غواړم. مننه. خدای پامان.